د هغې نه بعد یو ورو سوال کړی دی چې نن سبا دا مسله عامه شوې ده دا خلک ویښته لګوي او د دې دپاره ډېر هسپتالونه کولاو شوي دي او هر ځای کې دغه اعلانات ورکوي نو دا ویښته لګول به جایز یې او که نه دا په داسې زمانه کې اگر که د بدن خیال ساتل داسې عیب نه دی خو دوه خبرې یادې کوي یو د بدن هغه خیال ساتل دی چې هغه په تا لازم دی دا واجب دی دا د بدن په تا حق دی او هغه ډېر به داسې ویني چې هغه حق نه ادا کوي د بدن ته آرام ورکول دته سکون ورکول د بدن له خوراک ورکول د بدن له دوایي او ته کښېنه او پسې ورشي د بدن له دوایي او علاج ورکول دا د بدن حق دی نو دغه حق به پکې داسې ویني چې نه یې ورکوي او دا ظلم دی د بدن سره دا ته ووایم ګورې د بدن هم په تا حق دی لکه دا بعض خصوصا دا مسافر ملګري دوی د پیسو ګټلو کې بلکې غیر مسافر هلته ملک کې هم داسې ویني پیسو ګټلو کې دې دا هېر شي چې د بدن هم په ده حق دی هغه ځي پورې رسوي که نه چې څو پورې دی بېهوشه شوی نه وي مړوي طاقت پکې لا شتي ساه دم پکې شتي چې راولېدو بس بیا صحیح دی نه د دې بدن په تا حق دی د به خیال ساتي یو دا حق دی یو یعنی د بدن ښایست دی د ښایست خیال ساتل دا زنانه بیا زیات د ښایست خیال ساتي په نسبت د سړو او دا د هغوی کار دی او هغوی سره مزم کوي او د هغوی فطرت داسې دی لکه الله قرآن کې وایي او من ينشأ فی الحلیه زنانه مبارک وایي چې هغه زنانه چې هغه د هغوی پرورش او تربیت په کالو کې او په میک اپ کې او په سنګار کې کیي نو دا د هغوی کمزورتیا ده هغوی دې ته ضرورت لري هر چې سړي دي نو سړي به د ښایست هم بیا په یو حد کې خیال ساتي دا نه چې د هغې نه به د ژوند روټین جوړوي او په هغې پورې به داسې نښتی چې یاره بس اخوا دېخوا پکې نه کېږي یا د زنانو حد ته پکې اوړي نو دا سړو سره یا ناروا دي او یا د سړو سره مزه نه کوي نو دا ویښته لګول ځکه نن سبا دا خبره عامه شوې د خلکو د ښایست او د بدن ته ډېر زیات مخه شوې ده او بله دا چې ډاکټري هم ډاکټرانو ترقي کړې ده او نوي نوي آلات راوتي دي دا قصه به کوم راوتې چې ویښته لګوي ویښته لګول دا په دوه قسمه یو داسې دي ډاکټران دا چل کوي چې سړی گنجی او ویښته ولیدلي دا عیب دی د بدن دا ته ویلم دا عیب دی یعنې دا کمی دی ځکه چې پوره ښایست دا دی چې د یو سړي ویښته برابري خو دا د هغه د بدن عیب دی که یو سړی د عیب پټۍ په دې طریقې سره چې ډاکټران د ده په دې سرمن کې ویښته لګوي او دا ویښته د اپریشن نه بعد بیا غټېږي او بلکل عام ویښته شي لکه څنګه چې مخکې وو نو دا بیا هغه څه کې نه راځي د کوم نه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم منع کړی دی بلکې دا راځي په علاج کې دننه دې ته علاج کول وایي د بدن یو عیب ختمول په علاج سره او دې کې څه دوکه نشته عقل د ویښته دي او هغه غټېږي مو هغه واړه کېږي مو هغه څنګه چې دی مخکې په دې یو وخت کې ما سوچ کوه قرآن او حدیث کې الحمدلله هره مسله به سړی پکې سوچ وي چېرې دا قسمه کار به څنګه نو دا خو واضحه ده چې دا کار جایز دی په دې یو څو دلایل ذهن ته مې رالو راجمع کړي مې ځان سره یو دلیل پکې ډېر ناشنا په صحیح بخاري کې دغه درې کسانو قصه د بني اسرائیلو کې وو یو بني برګی مرض او یو پکیو او درې مړونو درېونه بیمارانو قصه خو تاسو معلومه ده که الله په هغوی امتحان راوست دا قصه پوره نه بیانوي امتحان یو انسان یو ملک په ملایکو کې هغه د انسان په شکل کې راولي
نو دغه ملائک په دې ملائکو کې راغی په دغه سړي پسې چې هغه پټ و ورته یې وي ای شیء احب الیک ستا څه شی خوښ دی چې ویښته نو نو هغه وی شعر حسن زما ښایسته ویښته خوښ دي او چې الله زما نه دا عیب لرې کړي چې د دې داسې زه د خلکو خوښ نه یم نو هغه پې لاس راښکودو نو اعطي شعرا حسنا الله ولا ښایسته ویښته ورکړو دا دلیل دی په دې باندې چې دغه عیب ختمول په دې سره چې اصلي ویښته دې راوخیږي دې کې څه حرج نشته ځکه چې د دې سړي ښه صحیح ویښته راوختو بیا او که یو سړی وایي چې یاره دا خو بني اسرائیلو قصه ده زموږ دې سره څه کار دی ګوره که چېرته دا کار زموږ په شریعت کې جایز نه وی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله دا حدیث بیانو د دې خبرې وضاحت به ورسره کړی او چې هغه پې غلی پاتې شو مانه ده چې دا کار زموږ په شریعت کې هم جایز دویم هغه طریقه ده د ویښتو د جوړولو چې ویښته ولګوي جعلي ویښته نقلي او هغه په د قضي باندې ولاړ هغه نه غټېږي نه کمیږي نو دې ته وایي ویښته د ویښتو سره وصل کول دا تیار ویښته چې میلاویږي د پروګرام راځي که نه بس شی ور واچي کړپ تې وباسي نو سبحان الله د دغه ویښتو پته هم لګي ګورې کم ویښته چې الله ورکړي انسان له او کم چې دغه جوړ شوي دي کې فرق نو د دې نه منع راغلی ده او حدیث کې دي صحیح بخاري کې دا حدیث دی لعن الله الواصل والمستوصل د الله لعنت دی په هغه ښځه باندې چې ویښته ځان له لګوي او هغه څوک چې وله لګوي دا چې ویښتو پسې ویښته لګوي ښځې په دې ذکر کړي دا چې سړو دپاره جایز دی دا کار ځکه چې ښځې دا کار ډېر کوي ښځه ښایست ته ضرورت لري نو ولې شریعت دې نه منع کړي ځکه چې دې کې دوکه ده دې کې دوکه ده نو د دوکې د لاسه دا کار منع کړی او په دې کې یو ډېر مزیدار حدیث دی بل په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی په هغې کې دا دي چې سعید ابن المسیب وی رحمه الله وی معاویه رضی الله عنه مدینې ته راغی آخر قدمة قدمها دا آخرنی ځل چې معاویه رضی الله عنه مدینې ته راغلی دې نه بعد نه راغلی والله اعلم غالبا دې څه ښکاري چې دا 51 هجري وه یا 52 هجري وه په دې کې معاویه رضی الله عنه مدینې ته راغلی نو یې خطبه وکړه مدینه کې او فاخرج کبه من الشعر داسې ویښتې راواغستو چې د یو بل نه تاو شي وو دی د خطبې دوران کې خلکو ته ښکاره کړو وی دا کار د یهودو کار دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې ته دوکه ویلې ده څه مطلب شو دا کار ویښته وصل کول ځکه دا دغه ویښته خلک راوالي لګوي که نه وی دا کار د یهودو کار دی مسلمانان به دې نه ځان لرې ساتي وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم سماه ان النبي صلی الله علیه وسلم سماه الزور پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې ته دروغ ویلي بل دا چې دا خبره به کوم دی چې کله دغه ویښته ولګي نو سرمنې ته بیا اوبه په اودس کې نه رسي ها خپل ویښته دي که په هغې کې اوبه ونه رسي نو څه خبره نه ده خو دا خو د زیاتي شی لګولی دی دا د په سر باندې زیاتي شی لګولی دې نه ځان ساتل پکار دي